سلامونه او احترامات زما یوټیوب چینل ته اوسل بیا خراخلاست دا زموږ استادو د مایکروسافت ورډ شپږم درس دی او په دې درس کې به موږ تاسو په یو څه نوي موضوعات باندې کار کوو نو په مخکینی درس کې موږ تاسو تر فانټه پورې کار کړو نن راځو په پاراګراف موضوع باندې کار کوو په پاراګراف کې لومړنی موضوع موږ سره د بولټس دی ګورئ اکثر وخت موږ سره په مایکروسافت ورډ کې د څه ضرورت کېږي چې موږ بولټس ځان لپاره راوړو فرض مثال کچیر زه دلته لیکم چې مین پارټس اف کمپیوټر زه اوس غواړم چې دغه مین پارټس اف کمپیوټر چې کوم زه لیکم سافټویر او هارډویر دا د ما سره په بولټس کې راشي نو موږ کولی شو دغلته چې هر بولټ زموږ استاد خوښه وي کولی شو صرف انتخاب یې کړو هغې نه وروسته چې کله دلته لیکو بولټس به ورسره خپله راسي فرض مثال زه ورته لیکم هارډویر او سیکنډ سافټویر نو په دغه شکل کې کچیرې ستاسو بولټس په کار وي کولی شي دلته د بولټس نه استفاده وکړئ بل کچیرې دې لپاره ما یو بولټ اخیستی زه وایم د دې سټایل دې چینج شي نو دا به انتخابوئ بل سټایل به راځئ دغسې نه صرف کلیک پرې واخلئ سټایل به یې چینج شي یا هم کچیرې کوم بل سټایل ستاسو خوښه وي دې ځای کې صرف راشي انتخاب یې کړئ مختلف نور سټایلونه موږ سره دلته دي چې هر یو ستاسو خوښه وي صرف انتخاب یې کړئ بل دلته کولی شي لیول هم انتخاب کړئ فرض مثال ما دغه یو سټایل دیز نه انتخاب کړ اوس زه وایم په دې هارډویر کې موضوع کې دننه زه یو بل موضوع لیکم نو د دې لپاره خو ضرورت موږ سره داسې دی چې د دې لیست باید چینج شي دا خو موږ مین پارټس اف کمپیوټر موضوع کې نه یو که نه د هارډویر موضوع کې دننه نور موضوعات لیکو نو د دې لپاره تاسو کولی شئ دلته چینج لیست لیول دې ځای کې لیول یې چینج کړئ سیکنډ لیول کې زه لیکنه کول غواړم نو ګورئ لیول باید چینج لږ په دې خوا سپیس واخلئ اوس هارډویر کې تاسو لیکلی شئ چې څه موضوع ستاسو خوښه وي کولی شئ دلته ورته ولیکئ فرض مثال زه راځم د هارډویر چې کوم ټایپس دي هغه ورته لیکم نو زه راځم لومړی دلته ورته لیکم چې سټوریج ډیوایس storage device second زه دلته ورته لیکم processing ښه زه به دې سپیلنګ صحیح کوم processing device همداسې زه راځم دی نه وروسته ورته لیکم چې په هارډویر کې بل هغه موږ سره چې کوم دی هغه د انپوټ ډیوایس دی هغې نه وروسته آوټپوټ ډیوایس نو کچیرې دغه شکل کې ستاسو ضرورت وي چې په دغسې یو موضوع راوړئ نو کولی شئ په مایکروسافت ورډ کې د دې نه استفاده وکړئ کولی شئ لیول یې هم چینج کړئ اوس کچیرې سټوریج ډیوایس کې کوم موضوع لیکل غواړئ نو د دې لپاره باید موږ او تاسو دې ځای کې دریم لیول انتخاب کړو نو تاسو به لومړی راځئ دې ځای کې یو انټر پریس کړئ هغې نه وروسته دلته راشئ خپل لیست لیول ورته ډیفاین کړئ زه راغلم تھرډ لیول مې ورته ډیفاین کړ اوس زه وایم چې سټوریج ډیوایس کې موږ سره هارډ ډسک دی ریم دی نو دغه شکل کې تاسو کولی شئ د لیولو نه هم استفاده وکړئ همداسې سیم طریقې سره کچیرې ستاسو بولټس په کار نه وي نمبر یې ستاسو په کار وي نو کولی شئ دلته د نمبرینګ لایبرري نه استفاده وکړئ اوس فرض مثال زه غواړم دا ټول د په نمبرو په شکل کې راشي نو راځئ دا ټول انتخاب کړئ دې ځای نه نمبر یې ورته سټایل انتخاب کړئ ګورئ دا د نمبرو په سټایل کې موږ سره دننه دلته راغلل یا هم تاسو کوم بل سټایل په کار وي دلته راشئ سټایلونه مختلف دي موږ سره کولی شئ هر یو چې ستاسو خوښه وي انتخاب یې کړئ مختلف رقمه سټایلونه دلته موږ سره په نمبرز کې هم موجود وي نو کولی شئ تاسو د بولټس نه هم استفاده وکړئ یا هم نمبر یې تاسو سره وي نو کولی شئ دې نه هم استفاده وکړئ بل دغلته موږ سره په لیست لایبرري کې بل موضوع دا دی دې نه وروسته موږ او تاسو یو موضوع وایو د هیډینګز کچیرې تاسو غواړئ ستاسو چې کوم بولټس دي یا نمبرز دي دا د هیډینګ په شکل کې راشي نو کولی شئ بیا دلته د لیست شکل نه استفاده وکړئ فرض مثال کچیرې دغه یو سټایل زه انتخابوم دا هر یو ټکسټ چې زه لیکم دا به موږ سره په هیډینګ کې راځي فرض مثال زه دلته لیکم ورته واټ از کمپیوټر سیکنډ اوس زه غواړم چې بیا د ما سره نمبر راشي بولټ راشي نو کولی شئ دې ځای کې هیډینګ 1 ورته انتخاب کړئ اوس دلته ورته ولیکه واټ از هارډویر همداسې کچیرې بل دې په کار وي دغه ځای کې هیډینګ ورته انتخاب کړئ دې نه وروسته موږ او تاسو په دې موضوعاتو کار کوو چې هیډینګ څه شی دی او ولې موږ او تاسو استعمالوو
او همداسې بل موضوع موږ سره په مایکروسافټ ورډ کې د موضوع دی د ډیکریز انډنټ او انکریز انډنټ. ګورئ په مایکروسافټ ورډ کې که چیرې تاسو غواړئ انډنټ انکریز کړئ یا ډیکریز کړئ نو د دې لپاره تاسو سره دغلته تیار جوړ شوي آپشن شته دي چې تاسو کولی شئ د دې نه استفاده وکړئ. فرض مثال زه وایم په دغه ټکس کې د ما سره انډنټ زیات شي، ګورئ د دې طرف نه به انډنټ یا سپیس اخلي، او که چیرې غواړئ انډنټ یې کم کړئ نو دغه بټن په واسطه کولی شئ انډنټ کم کړئ، او دې په واسطه تاسو کولی شئ انډنټ چې څومره زیاتول غواړئ دې ځای نه زیاتېږي. ګورئ او که چیرې کمول یې غواړئ دې ځای نه انډنټ یا فاصله چې کوم موږ ورته وایو یا مسافه دې ځای نه کمولی او زیاتولی شئ. او بل دغه مارجنز چې کوم دي دا خو بای ډیفالټ موږ سره جوړ شوي، دې نه وروسته موږ او تاسو په لیاوټ کې د مارجنز موضوع هم تشریح کوو. خو که چیرې تاسو غواړئ چې انډنټ کم کړئ یا یې زیات کړئ نو کولی شئ دغه دوه آپشنونه استفاده وکړئ. بل دلته موضوع موږ سره د رایټ ټو لیفټ او لیفټ ټو رایټ موضوع دی. ګورئ کله چې هم موږ او تاسو انګلیسي کې خط لیکو نو عموما هغه موږ سره لیفټ ټو رایټ وي، یعنی د لیفټ طرف نه شروع کېږي رایټ طرف ته به لیکنه ځي موږ سره. فرض مثال که چیرې زه راځم دلته یو پیراګراف رینډم ټیکسټ اخلم نو د لیفټ طرف نه شروع شو رایټ طرف ته ځي. خو کله چې موږ او تاسو لیکنه په پښتو کې کوو نو موږ ته ضرورت داسې دی چې د رایټ طرف نه د شروع شي لیفټ طرف ته لاړ شي، رایټ ټو لیفټ دې وځي. نو تاسو کولی شئ دغه بټن په واسطه خپل ټیکسټ ډایرکشن چینج کړئ. په دغه آیکن باندې کلیک واخلئ، اوس چې کله پښتو لیکنه کوئ تاسو خپل همدغسې رایټ ټو لیفټ طرف نه به راسئ، نو کولی شئ چې څومره پښتو لیکنه وي ستاسو د دې طرف نه به شروع کېږي. اکثره خلکو سره دا مشکل پیښیږي کله چې پښتو لیکي او سټارټ یې د دې طرف څخه کېږي. اوس که چیرې زه پښتو لیکم د دې طرف نه سټارټ اوسي، ګورئ د لیفټ طرف نه رایټ طرف ته ځي، نو داسې موږ سره ښه نه راځي. کله چې هم موږ او تاسو پښتو لیکو نو چې ورته دې ځای نه رایټ ټو لیفټ انتخاب کړو دا ښه راځي موږ سره. نو تاسو بیا په هغه وخت کې کولی شئ ډېر په راحتۍ سره خپل پښتو لیکنې هم ترسره کړئ. بل دلته موږ سره یو موضوع دی د سارت. ګورئ سارت خو اصل کې منظمولو لپاره استعمالیږي. فرض مثال ما سره دلته یو څه نومونه دي: زاهد، احمد، سراج، معراج، خان، کریم، بلال، حامد. همداسې زه راځم یو بل نوم د ای په تورې سره علیم. نو اوس زه وایم چې ضمیر، اوس زه داسې وایم چې دا هغه چې کوم دی ټیکسټ چې کوم دی دا د ما سره ای ټو زیډ منظم شي، یعنی سټارټ د ای نه وشي همداسې اینډ کې تر زیډه پورې د لاړ شي. نو د دې لپاره تاسو کولی شئ بیا د سارت نه استفاده وکړئ. دې ځای کې به راځئ پیراګرافس ورته تیار انتخاب شوی دی او دې ځای کې به ورته موضوع انتخابوئ چې اسنډنګ شکل کې راشي. اوکې باندې کلیک واخلئ. اوس ګورئ د ای نه شروع شو، بي همداسې تر اینډه پورې زی پورې به موږ سره راسي. یا تاسو داسې هم کولی شئ چې دلته سارت کې ورته ډیسنډنګ انتخاب کړئ. د دې نه مطلب دا دی چې زیډ ټو ای دې باید موږ سره اوس منظم شي. اوکې باندې کلیک واخلئ. اوس به د زیډ نه شروع اخلي تر ای پورې به ځي. نو په دغه طریقې سره تاسو کولی شئ د سارت نه هم استفاده وکړئ. بل دغلته یو موضوع دی موږ سره چې تاسو کولی شئ د نه هم استفاده وکړئ. دا چې دی یو سمبول دی چې په فارمیټینګ کې ډېر زیات استعمالي، کولی شئ دې نه هم استفاده وکړئ. فرض مثال که چیرې زه راغلم دغلته یو رینډم ټیکسټ ما ولیکلو یو 15 پیراګرافه، زه اوس غواړم چې دوی سره دغه هغه هم راشي، سټایل دې راشي ورسره، نو کولی شئ دې نه استفاده وکړئ. ګورئ دغلته موږ سره دا راسي. او که چیرې نه غواړئ چې رادې شي دغلته راشئ ټول انتخاب کړئ او دا آیکن باندې کلیک واخلئ نو دا به دې ځای نه لرې کېږي. نو دا اوس موږ او ستاسو د پیراګراف کې یو څه موضوعات امید چې ویډیو به مو خوښه شوې وي او درس به مو اخیستی وي. نو انشاءالله دې نه وروسته درس چې کوم دی زموږ او ستاسو اووم درس هغه به ډېر ژر زما یوټیوب چینل ته اپلوډ شي. کوشش دا کوئ چې زما یوټیوب چینل در سبسکرایب کړئ، د بیل آیکن هم ورسره کېکاږئ او زما یوټیوب چینل خپلو ملګرو ته هم ریکمنډ کړئ. ډېره مننه.